د تخار ولایت ملي راډیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه نیکې هیلې مې ومنئ. بیا هم د دې اونۍ ځانګړې مرکې ته ښه راغلاست. په دې خپرونه کې راسره د تخار ولایت د پوهنې رئیس الحاج مولوي حزب الله مبشر راسره مېلمه دی. د دې ادارې پر لاسته راوړنو، کړنو او همداشان پر ستونزو غږېږو. رئیس صاحب، خپرونې ته ښه راغلاست. مننه کوم. رئیس صاحب، د خپرونې په پیل کې د تخار ولایت ملي راډیو تلویزیون درنو لیدونکو او همداشان اوریدونکو ته ځان وپېژني چې مولوي صاحب مبشر څوک دی، زده کړې چیرې کړې دي، مخکې له دې چې د تخار ولایت د پوهنې د رئیس په توګه معرفي شي، دنده پیل کړې چیرې او څه کار یې کوو؟ مهرباني وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الامين. تر هر څه نه مخکې سلامونه او احترامات د ملي تلویزیون و کارمندانو ته، خصوصا مریض صاحب او دغه رقم د دې لارې ټولو اوریدونکو ته تقدیموم. او ثانیاً زمونږ نوم خو مولوي حزب الله مبشر، چې تاسو یادواري وکړله دا اوس فی الحال تخار ولایت د معارفو خادم مسؤلیت په غاړه لرو. تقریبا نږدې څلور کاله کېږي چې موږ ته دا مسؤلیت راسپارل شوی دی. یو نیم کال تقریبا مخکې تر فتوحات، دوه کاله وروسته تر فتوحات، او مخکې تر دې مسؤلیت ته نور مسؤلیتو کې وو. د کمیسیون په اعضاو کې وو او قضایي بخشو کې وو، خدمت کې وو. د زده کړې برخه کې مو رئیس صاحب شي کومې ساتې پورې مو زده کړې کړې دي؟ زده کړې خو موږ داخل د افغانستان کې هم کړې، خصوصا کندهار ولایت، دوری بهر ولایت، بهر د افغانستان، پاکستان هیواد کې مو کړې. او دورې وړې دورې نه، همداسې د غټې دورې نه، په صفت د ممتاز فارغ یو او سند مو نفاق المدارس دی. کورم ودان من رئیس صاحب، اوس که د تخار ولایت د پوهنې ریاست په مسؤلیتونو وغږېږي، چې په ځانګړې توګه دغه د پوهنې ریاست د خلکو پر وړاندې، د ټولنې پر وړاندې څه مسؤلیتونه لري؟ د ریاست معارف یا د پوهنې ریاست په جامعه کې یو خاص حیثیت لري، چې د ټوله جامعې تمرکز هم په دې باندې دی او دا ښه ښه خدمتونه وړاندې کوي ټولو بخشیاتو. قضا بخش کوي، همدارقم صحت بخش وي، همدارقم هر بخش وي، خو دا ټول په خدمت کې دی. او خدمتونه ماشاءالله بعد فتوحات هم ډېر ښه روان دي، ښه منظم. مننه رئیس صاحب. کله چې تاسو د تخار ولایت د پوهنې رئیس په توګه وظیفه پیل کړله، وروسته له فتوحاتو البته، تر اوسه پورې مو په تخار ولایت کې د پوهنې ریاست اړوند په مرکز او ولسوالۍ کې څه فعالیتونه ترسره کړي، لاسته راوړنې مو څه دي؟ د تخار ولایت وروسته تر فتح کېدو ریاست معارف ډېر بې حده زحمت او خدمات وړاندې کړي دي. یو له هغو څخه لکه مشت نمونه خروا دادم، چې تقریبا ملت دومره راتشویق کړی سولو چې زموږ د تخار ولایت بعضې ولسوالۍ کې لکه چیا، نو دې ملت د راجلبېدو په وجه تقریبا زموږ واتلس به مکاتب چې تقریبا یو لکه اتیا زره ډالر په مصرف سره د ملت نه مراجمه کړې دي. د ملت همکاري راسره کړې ده، د ملت په شخصي لګښتو دا مکاتب جوړ شوي دي. دا د ملت جذبیت و چې مخکې دا رقم نه و. او بل طرف ته دغه دوه کاله کې چې موږ تفتیش تلاش کړی دی ریاست د معارف ته، چې مخکې په دې شل کاله جمهوریت دوره کې دومره مواد لکه کتابونه نه ور رسېدلي، چې الحمدلله په دې دوه کاله کې تقریبا د تخار ولایت د معارف د یو نیم لک په شاوخوا کې کتابونه مستفید شوی دی. او دغه رنګه نور بخشو کې هم ډېر پرمختګونه شوي دي، لکه دې جملې څخه تقریبا تعلیمات اسلامي بخش کې څلور سوه یو بس کلیوالي په ارتباط یا راجلب سوله تقسیم شوله په کار کې اوس. همداراز بیا یو زره اته دېرش بسونه د مدارس خصوصي لپاره بیا راجلب شوله راغله، تقسیم وکړله، کار کې روان دی. دا هغه شان دی چې موږ نمونه خوروان چې تخار ولایت ته ریاست د معارف ورباندې
تمرکز کړی دی او په مختګ کړی دی. یان د چې د غدوه کلو کې اومده اومده کارونه شوی دی. اوه من د کور ودان رئیس اداره ته وای چې په تخار ولایت کې د دې ولایت مرکز کې او همدا شان په ولسوالیو کې دغه د پوهنې بهیر څنګه روان دی؟ د پوهنې بهیر تخار ولایت په 16 ولسوالیو جمع مرکز کې ډېر ښه په نورماله شېبو باندې روان دی. څه ستونزې مشکلات نه لري، که خدای نخواسته کومه ستونزه پیدا شي موږ په دې کوشش کوو چې په هغه ورځ په هغه ساعت هغه ستونزه حل کړو، په هغه ولسوالۍ په هغه مکتب په هغه محیط منطقه کې شله داسې ستونزه هم نه ده رامخته شوې او په ډېر نورماله طریقه پروسه روانه ده. تاسو د تخار ولایت د پوهنې رئیس په توګه د دې ولایت په مرکز کې او همدا شان ولسوالیو کې نظارت لرئ، پخپله تاسو ولسوالۍ ته سفر کوئ، د ښوونځیو څخه د پوهنې عملیتونو څخه د دې نظارت کوئ، د پوهنې بهیر څخه نظارت کوئ؟ باید ووایو چې مخکې تر فتوحاتو موږ کمیسیون لخوا طرزالعمل درلودی چې موږ غوښتل په کال کې یو خله موږ د خپل ولایت د ټولو مکتبونو باید د نږدو نه نظارت ولرو خپله رئیس به. اوس بعد د فتوحاتو موږ داسې معمول و وفات ته بعد د فتوحاتو چونکې اداره کارونو ته زیات دي موږ نشو کولای چې همه وخت ولسوالۍ ته ووځو ولاړ شو، خو بیا هم موږ په میاشت کې یو خله ځو ولسوالۍ ته، هلته د نږدو څخه لیسې وینو، متوسطې وینو، شاګردان وینو، شاګردانو ارزیابي کوو، استادانو ته دغه رقم. نو ډېرې ولسوالۍ مو په دې شکل کتلې دي چې د مکتبونو مدرسې لري. په خلکو منځ کې یو شمېر ګونګیسې دي، وایي چې په تخار ولایت پوهنې ریاست کې په مرکز کې یا ولسوالۍ کې یو شمېر پخواني کارمندان منفق شوي، زیاتره پخواني کارمندان نه دي، زیاتره همدغه د اسلامي اماراتو له مجاهدین ځای پر ځای شوي دي. د دې ګونګیسې په هکله باندې تاسو څه ویلم څه دي؟ همدا شان یو شمېر بیا دغه شکایت کوي، وایي چې په معارف کې فساد شته دی. غوښتنه دغه ده چې رئیس د معارف ولې د فساد پر وړاندې مبارزه نه کوي. محترمه، په دې اړه باید ووایم او تاسو ته هم واضح ده چې کله فتوحات راغله نو موږ دا ټوله کارمندان د معارفو راوغوښتله، جلسه مو ورسره درلوده، نو دوی سره مو د نیټرو سره دا موضوع شریکه کړه. ورته مو چې خوف خطر به څوک نه کوئ، هر څوک چې په کومې وظیفې دي هغه خپلې وظیفې ته به راځي. نو بیا دوی ټولو خپلو وظیفو ته راغله او ټولو خپل پر وظیفو دي، تر اوسه پورې خپلو دندو ته په کما سبقه طور باندې دوام ورکوي، دوی ته هېڅ مشکل ستونزه نه ده پېښه. البته څه مجاهدین چې راغلي دي ځای په ځای سوي دي، هغه په هغو ځایو کې دي چې کوم بسونه تش وه خالي وه، داسې موږ نه دي کړي تر اوسه چې څوک هم بېسار نشته کړي اوس نشته کړی او د دې په ځای ما مجاهد راویستلی، داسې مو نه دي کړي. خو دوی چې څوک منفق سوي یا تللي یا بس تش وو، هغه ته هم بیا مجاهد راویستلی. او بله موضوع چې تا ورته اشاره وکړه د فساد موضوع، یو خو حقیقت دی او افواهات دي. حقیقت په رڼا کې چې موږ ورته ګورو، موږ مفسد کس دلته ریاست معارف کې نه پرېږدو، چونکه دا داسې یو اداره ده چې نورو لپاره دا برق دی، نورو لپاره څراغ دی، نورو لپاره روښنايي دی، نو دا به کله تاریکه نه وي. دې کې که موږ داسې کس ووینو با کرته مو د توصیې ورته کړی دی، اختارې مو ورته ورکړی دی، نو موږ یې دستي عدلي او قضایي ارګانو ته معرفي کوو چې هغه به خپله جزا ګاني. رئیس صاحب، دا اصلي خبره څه ده؟ مثلا دا معارف پرسونل ډېر د خلکو شکایت کوي، خلکو توقع ډېره ده، رسیدګي ورته نه کېږي، څه ده چې زیاتره د معارف نه شکایت لري؟ اخو که ووایم محترمه، یو متل دی، وایي چیرې چې کار وي هلته جنجال وي. نو معارف ریاست چې دی نسبتا و نورو اداراتو ته د دې پرسونل ډېر زیات دی او پرسونل تشکیل ډېر غټ دی او متقاضي هم ډېر زیات دی او هغه ظرفیتونه چې موږ سره دي هغه ډېر کم دي. نو څه کولی په دې کمو ظرفیتو موږ دا ټولو متقاضیانو ته قناعت ورته ورکړو؟ نو په دې وجه کله کله یو کس چې راشي متقاضي د یو شي وي او په هغو اصولو قوانینو برابر نه وي، نو دوی ونه رسي خپل مطلب ته، بیا نو شکایت کوي، تقاضا چې پوره نه شي. مننه. کور ودان رئیس تشکیل باره کې هم ویل کېږي چې د تخار ولایت پوهنې ریاست تشکیل کې بدلون راغلی دی، دغه نوی تشکیل به تطبیقیږي، څه تغیرات دی که راغلی؟ دا موضوع په دې موضوع په اړه تاسو به معلومات ولرئ، ملت هم د دې نه آګاه دی چې په وزارت کې نوی تشکیل پروش کال پلی شو او ریاستو ته 6 کال نوی تشکیل راولېږل شولو،
خدا داسې تشکیل نه ده چې په دې کې کم داسې ډېر تبدیلیانې ډېر تغیرات راغلي وي چې هغه قابل د دې وي د تشویش وي یا څه کې بستر نوشته وي داسې نه دی بلکې څنګه چې مخکې وو هماغه اوس د لږ تغیرات جزئي تغیرات راغلي دي خو هغه تغیرات هم د ادارې په نفع تغیرات دي یعنې څوک بستر نوشت شوی نه دی په تشکیل کې تشکیل څوک نه دی په نفع نوشت شوی البته یو برنامه چې برنامه د امنیت انکشاف مسلکي معلمین وه هغه لږ متوقف شوې ده اوس هغه حق روان دی نو رئیس صاحب همدغه موضوع ته به اشاره وکړو یو شمېر استادانو البته د تربیې معلم دا شکایت کوو چې تربیې معلم اداره تنقیص شوې ده همدا بیکاره شوې یاست او په ریاست معرف کې نه جذبېږو د دغه تربیې معلم سرنوشت څنګه کېږي د استادانو د کارکوونکو دا چیرې جذبېږي د خلکو ته به کار زمینه مساعد شي مخکې ما اشاره ورته وکړه د نوي تشکیل په راتګ سره زموږ یوه برنامه لکه برنامه د امریت انکشاف مسلکي معلمین دا پشکې زیانمنه سوې وه ګواکې حذف سوې غوندې وه بیا په دې باندې د ولایتو رئیسانو خپلې اوازونه پورته کړل وزارت مقام پورې ورسول بیا وزارت مقام په دې مورد کې یو جدي تصمیم ونیوی هغه دا چې د دوو میاشتو فورې به د دوی معاشات تاسو جره کوئ او دو میاشتو کې به د دوی په سرنوشت باندې به خبره کیږي چې دوی بیرته په خپل ځای پاتې کیږي او که داسې وي چې په نورو برنامو کې مدغمیږي نو تر دوو میاشتو پورې نو دوی معاش به اخلي پر پروسیه کار روان دغه استادانو کارکوونکي په تعلیمات اسلامي همداشان تعلیمات مهم برنامې کې جذبېږي داسې خبرې شته چونکې کوم مکتوب چې راغلی وو اوله پله هغه کې همدا ذکر وه چې د استادان د تربیې معلم چې قدري استادان دي همداسې اداري کارمندان د دوی تقاضا او غوښتنه وي چې په تعلیمات عمومي زړو په امیریت کې یا تعلیمات اسلامي کې جذب شي نو زموږ دراته ورته خلاص ده او موږ دا خبر ورته کړې ده مقررا مو دا خبره ورته کړې چې تاسو تعلیمات عمومي کې که کوم بس ځای خالي پاتې وي تاسو کولی شئ چې راشئ موږ ته پیشنهاد راکړئ موږ په هغه ځای کې تنظیم کړو یا په تعلیمات اسلامي کې هغه کې بعضې مداخل کړي دي خپل متقاضا باندې مننه کور ودان رئیس صاحب درنه لرونکو د یو دمې وروسته بیرته راګرځو کور ودان مننه رئیس صاحب په دې برخه کې راته ووایئ چې د تخار پوهنې ریاست د کومې لارې نه دي عواید ترلاسه کوي همداشان د اسلامي عمارت د بریا څخه وروسته تر اوسه پورې څومره شوه عواید تاسو د حکومت خزانې ته تحویل کړی دی محترمه په دې مورد کې عواید دا خو چونکې یوه عیاداتي اداره نه ده معرف خو بیا هم خپل حس توان مطابق په دې دوه کاله کې بعد فتحاتو و میلیون افغانۍ و بانک ته د ریاست معرف لخوا تسلیم شوي دي او زه بانک اخیستل شوی دي د دې مرجع عیاداتي څو مرجع لري یو ډېرې پیسې روپۍ چې راجمع کېږي هغه د شادنامو دي چې هغه شاګردان هل کار فارغي څلور سوه روپۍ شادنامې ورکوي هغه او دوم جواز کار دی د بعضو د کورسو کورسو جواز کار کال په کال د هغو عوایدات راجمه کیږي او دغه رنګه عوایدات د فرمې کانکور چې توضیح کیږي د دېو عوایدات دا راجمه کیږي او کله کله بعضو ځای کې جهرات وي د مځکو یا د شي هغه راجمه کیږي مجموعي توګه تاسو اوه میلیونه افغانۍ په دغه دوه کلو کې عواید د حکومت خزانې تحویل کړی دی مننه رئیس صاحب یوه بلې موضوع ته اشاره وکړئ چې د اسلامي عمارت د بریا څخه وروسته تر اوسه پورې د تخار په مرکز کې او همداشان په ولسوالیو کې آیا دغه معلمینو ته شارک یا ښارګوټی توضیح شوی یا په دې برخه کې نوي شوی کوم پلان برنامه لري د شارک په ارتباط باندې په تخار ولایت کې تقریبا څلور ځایه شارک په نښه شوو دپاره د معلمینو یو بهرک ولسوالۍ کې یو ځای هم د رساک ولسوالۍ کې وو یو هم د دشتکلا ولسوالۍ کې په دې ټولو کې هغه یو دشتکلا ولسوالۍ تطبیق شوی دی شارک اما د رساک د ولسوالۍ همداسې د بهرک هغه فاته دی اوس پورې خو هغه موضوع زموږ ماتې نظر ده چې کار ورباندې وکړو د حجم د کارو د وجې تر اوسه پورې داسې جدي اقدام نه دی ورباندې پلان کې شته دی مننه ورشي صاحب بله خبر ته اشاره وکړئ چې په تخار ولایت کې په څه تعداد ښوونځي شته دي بیا
لدي څخه څومره یې نارینه ښوونځي دي او څومره شی یې ښځینه ښوونځي دي؟ دغه ښوونځي څومره شی احاطه یا تعمیر لري او څومره یې نه لري؟ په تخار ولایت کې خو په مجموع کې 121 بابا ښوونځي دي تر متوسطې او انګلیسي او افتحي فرې. د دې جملې نه 200 دې جملې نه تقریبا 300 ښوونځي چې دي هغه تعمیر نه لري، پاکې تعمیر دي تعمیر نه لري 300، متباقي نور چې دي هغه تعمیر لري تعمیر نه لري. او تاسو پوښتنه وکړله چې څو نارینه ښوونځي دي په دې کې؟ په مجموع تشکیل زموږ 10,100 مجموع تشکیل د معارف دی تر اجیر و مامورو 10,100 10,000 تر معلم پورې. دې جملې نه 2,100 مناسیه معلمین لرو، نور متباقي ټول هم ذکر دي. په ښوونځیو کې د معلمینو کمبود شته دی، د کمبودا د برخه کې څه کړي دي؟ دا موضوع خو واقعاً چې هر ولایت دا ستونزه لري، تخار ولایت هم لري چې په مکتبو کې، لیسو کې، خصوصاً په ولسوالیو کې، په لیرې پرتو سیمو کې د ښوونځیو کمبود لرو. خو د نیکه مرغه چې موږ ډېرې هلې ځلې وکړې وزارت مقام ته، هغوی یو طرزالعمل راولېږي، د هغه طرزالعمل له مخې چې هغه د لیرې محرومو او پرتو سیمو لپاره راغلی و چې تاسو هلته بسونه خالي وي، معلمین یو کمیټه موظف سي، هلته معلمین ارزیابي سي او استخدام کړی سي د خپلې د هغې ساحې نه. دا د وزارت لخوا ډېر نیک اقدام و چې په دې اقدام کې موږ خپل ټولې هلې ځلې کوششونه وکړله، حیاتونه منظم کړل، ولسوالۍ ته مو ولېږله، هلته امتحان واخیست. تقریبا 1,500 کسه ښوونکي په دې پروسه کې ارزیابي کړی شوله او د مقرر شو، مقرر شو د منظوري لپاره مقام د وزارت استولی دی. یعنی که دغه ښوونکي استخدام شي، کمبودا د برخه کې ستاسو ستونزه کېږي؟ الحمدلله په دې مورد کې چې دې اقدام کې چې وسلو 80% زموږ مشکل حل کېږي. مننه رئیس. یو بله موضوع ده، خلکو منځ کې ګنګوسه ده، داسې ویل کېږي چې آیا کوم داسې مکتوب راغلی تاسو ته چې د لیسې دورې ښوونکي تاسو ځواب کړئ، داسې کومه موضوع شته ده؟ نه، دا موضوع بالکل افواهات دي چې تر اوسه پورې موږ ته داسې مکتوب نه دی راغلی چې د لیسې ښوونکي دي هغه ځواب کړي، بلکې هغه موږ تنظیم کړي دي په نورو متوسطو کې، په ابتدایو کې هلته مو تنظیم کړي دي، هغه خپل عملا درس لري، هغو ته موږ معاش ورکوو، هغه هېڅکله موږ نه ځواب وو. تاسو د تخار د پوهنې د رئیس په توګه آیا داسې کوم د خوشحالۍ خبر تخار ولایت خلکو ته لري چې د متوسطې او همداشان د لیسې دورې، البته د اوناس ښوونځي پیل شي، د دې خبرې کوم څه رسېدلي؟ دا موضوع خو د یوه تخار ولایت مربوط نه ده، دا موضوع تقریبا د ټول افغانستان د 3 ولایتو په ګډه موضوع ده، او دا موضوع بیا د مشرتابه تر نظر لاندې ده، د هغوی تر نظر لاندې ده. که هغوی هر وخت هدایت وکړي موږ ورته اماده یو، د هغوی د اماده د هدایت مطابق به اجرات کوو. مننه رئیس صاحب. همداشان د په تخار ولایت کې د درسي کتابونو ویش بهیر څنګه و؟ ولسوالیو کې زده کوونکو ته کتابونه وویشل شول، د کتابونو برخه کې کمبود اوس هم لري تاسو؟ جناب زمری صاحب، مخکې دا موضوع ما عرض کړله چې موږ تخار ولایت کې بعد د فتوحاتو موږ 80% د کتابو د کمبود سره مخامخ، یعنی 40% کتابونه مو درلودل، ډېره غټه ستونزه وه. خو الحمدلله دا مشکلات موږ اوس 80% حل کړل، 100% مشکل مو پاته دی، ځکه په دې شارج کال کې 1402 کال کې یا د 1401 کال په اخره کې موږ ته په ډېر کافي انداز کتابونه راکړی سوله، تقریبا 3.5 ملیون جلده پرې کتابونه راکړی سوه، چې دا مکتبو ته ولسوالیو ته ټولو ته مو توضیح کړله د شاګردانو د سهمې په مطابقت باندې. خو زموږ 80% مشکل حل سولو، 20% مشکل مو اوس هم پاته دی. مننه رئیس صاحب. په تېر حکومت کې هم د یو شمېر ولسوالۍ خلکو شکایت کوو، یو شمېر ولسوالۍ زده کوونکو ښوونکو شکایت درلود چې مثلا د مورۍ کوکشي ولسوالۍ چې موږ محروم استو، موږ کتاب نه لرو، مثلا موږ ستاندرد ښوونځي نه لرو، حیاتن لرو،
خاصه په هغه محروم ورسوالۍ ته څومره شته توجه کړې ده. دا خو یو واضح حقیقت دی چې تخار ولایت کې مواری کوکچه از پیشپر ولسوالۍ جمع خواجه غار شکمش په دې کې جنګونه زیات وه، نو هلته خدمت وخت د جمهوریت کې نه دی کړی سوی. ډېرې ستونزې لکه تا چې ورته اشاره وکړه شته دی، خو د هغوی ستونزو ته موږ توجه کړې ده. په دې خپل نه کافي امکاناتو سره بیا موږ توجه ورته کړې ده. د هغوی مشکل مو هم تر ډېره حده پورې حل کړی دی، او اوس هم په دې کوشش کې یو چې د هغوی د مکتبو مشکلات چې دی، هغوی د احاطو چې مکتبونه نه لري، د هغو کوشش مو کړی دی. انشاءالله یو کال دوه کاله کې به دوی ټول مشکلات موږ رفع کړو. مننه کوم ودان. همداشان دا راته وایي چې کله چې تاسو د تخار د فتوحاتو څخه وروسته دلته د پوهنې ریاست کې دنده پیل کړه، تر اوسه پورې څومره شاید نوي ښوونکي او همداشان مامورین استخدام شوي دي، دندې پیل کړي دي؟ مخکې ما موضوع ستاسو سره شریکه کړله چې تخار ولایت کې وروسته تر فتوحاتو موږ چې کوم معلمین ښوونکي استخدام کړي دي، 170 دانه د ضرورت په اساس باندې پروش کال، یعنې تېر کال په 2014 کسه، او سږ کال په 2022 کې نو زموږ تقریبا 1500 کسه د مزدورۍ لپاره ملګري. ډېره مننه کوم مدن رئیس صاحب. همداشان یو شمېر ځوانانو دغه شکایت درلوده چې موږ تېر کال د اصلاح دندې طریقه فرمونه راکړل د ښوونکو بستونو کې، دغه سرنوشت څنګه شو، امتحان اخیستل کېږي نه اخیستل کېږي، په دې هکله څه وضاحت ورکړئ؟ هو، واقعیت دی چې تېر کال موږ د 1500 بسه درلوده، د هغوی جملې نه 200 بسونه مو اصلاحات ادارې ته ورکړله چې هغوی موږ په دې کې امتحان اخلو. بیا هغو تقریبا 3160 کسه شارلیس کړله، نو هغه پروسې ته موږ انتظار وو چې دوی به امتحان اخلي، خو د دوی هغه پروسه معیاري خو شپږ میاشتې وخت لري، تر شپږ میاشتې تر نهه میاشتې واوښتلې، پوه نه شو چې څه مشکل پېښ شي، د امتحان یې وانخیست. او زموږ ځوانان او خوندې چې ثبتنامې کړ وو هلته شارلیس شوي، هغه په انتظار وي، خو هغه هم بیا د بلې طریقې نه استخدام کړل. هغه بستونه ډک شول، یعنې ډک شول. کور ودان. مننه. مننه رئیس صاحب. د ماسا سره همغږي څنګه ده؟ کوم ماسې تا سره د پوهنې ریاست کې کار کوي، تا سره په دې پروګرامو کې همکار دي؟ په تخار ولایت کې د تعلیم او تربیه بخش کې زموږ سره اووه موسسې کار کوي، چې څلور بین المللي خارجي موسسات دي چې د ډېره وخته په افغانستان کې تعلیم او تربیه بخش کې کار کوي، لکه سویډن سا آغا خان موسسه ده، همداسې اکتیو ده، کنسرن ده، او درې موسسې داخلي موسسې جاګانې موږ سره کار کوي په تعلیم او تربیه بخش کې، چې کافي انداز صنفونه لري په مختلفو ولسوالیو کې، چې عارف ده، انکشاف ده، همداسې ودان موسسه ده. زموږ سره فعالیتونه ښه دي، ښه فعالیت لري، خو البته په دې وروستنیو کې هدایت همداسې وو چې بهرنۍ موسسې، خارجي موسسې دي خپل فعالیتونه څه موده متوقف کړي. اوس متوقف دي؟ د هغوی فعالیتونه اداري بخش متوقف دي، اما صنف یې اوس هم جریان لري، شاګردان هلته راځي درس وایي او استادان یې ورته موظف دي. د دې کار تاسو د قناعت وړ دی؟ دغه کارونه یې اغېزمن دي؟ د موسساتو بعضې شبهات یې درلوده، موږ چې کله نظارت ته وتللو بعضې مشکلات دوی درلوده، خو موږ هغه مشکلات په دوی د دوی په صنفو کې په ګوته کړله. بیا مو دلته جلسه میاشت په میاشت درلوله د موسساتو د مسؤلینو سره، بیا مو راغوښتله هغه مشکلات دوی چې درلوله هغه مو ورته په ګوته کول. بیا ډېرو اطاعت کړی دی، اصلاحات بیا راوستله، هغه خپل ستونزې او مشکلات بیا لرې کړله. د تخار د پوهنې ریاست د تدریسي مرستیال او همداشان د مالي مدیر د منفک کېدل اصلي لامل څه و؟ واقعا چې تاسو چې اشاره ورته وکړله، همدغه دوه کسه د ریاست معارف نه د خپلو وظیفو نه منفک شوله، خو د دوی د منفکۍ عامل چې څه و موږ ته معلوم نه شو. دا د وزارت له مقام لخوا مکتوب د دوی د منفکۍ راغلی، هم سمدستي دوی هم اطاعت وکوئ،
هغه مکتبه قناه تر کې خپل دغه مغوشه سره ولرس رئیس منتقدین وایي چې د تخار د پوهنې رئیس په خپل د پوهنې ریاست کې د تغیرات نه راولي دغه انتقاد تاسو لري وایي حتی یو شمیر کسان په دې اداره کې کار کوي چې بیخي وایي چوکۍ میراثي کړي دي د تیر حکومت کې هم ولغوس هم دي وایي حتی په دې باندې د فساد ټاپې وهل شوي دي وایي ولې د پوهنې رئیس په دې برخه کې پاملرنه نه کوي تغیرات خو په هر اداره کې یو اصل دی باید راشي او تغیرات او تبدیلات هغه یو شی دی چې اداره ټوله کارمندان خپل وظایف ته متوجه کوي دې کې شک نشته موږ تبدیلات تغیرات راوستلي خپل ریاست کې خو موږ کوشش د دې کوو چې مسلکي کس هغه ځای ته ولیږو که غیر مسلکي کس هلته ولیږو یو ځای ته او غیر مسلکي کس بل ځای ته راولو نو بیا به اداره ټوله زیر سوال راشي نو موږ تغیرات کافي اندازه راویستلی دي اما داسې کس موږ نه وینو په ریاست معارف کې چې دی وي خدای نخواسته فساد ته اوس لمن وهي یا په فساد الوده کس وي او موږ دی اوس هم پریښی وي تبدیل کړی مو نه وي یا موږ پک کړی نه وي داسې کس موږ نه لرو رئیس بیا په ټوله کې تاسو تغیرات راوستئ د تغیر راوستلو اراده هم لري کورم ودان د ښوونکو ارتقاء ظرفیت په هکله ووایي چې په تخار ولایت کې د ښوونکو د ارتقاء ظرفیت په برخه کې مو څه کړي دي په دې برخه کې د ستاسو راتلونکی پلان څه دی په دې دوه کاله کې وروسته تر فتوحاتو موږ د ارتقاء د ظرفیت د ښوونکو لپاره ډېرې هلې ځلې کړې دي موږ ستاسو سره مو جلسات نیولي دي په دې خبره کړې ده خو موږ تقریبا په دې دوه کاله کې 2155 ښوونکو ته موږ ارتقا ورکړې ده او اوس هم په دې ارادې کې وو چې دوی ته موږ سمینارونه ورکشاپونه او ورکړو خو البته اوس خو درسي موسم ده ډېر وخت د ارتقا په جیم ورکول کېږي ځکه هغه وخت معلمین هم فارغ وي درس هم نه لري زیان هم نه وي نو بیا ته اراده لرو ارتقاء ظرفیت په برخه کې تاسو سره کوم مؤسسات همکار دي په دې مورد موږ سره یونیسف موسسه همکار ده نو آغا خان موسسه هم همکار ده اکتید هم همکار ده دې موسسې موږ سره همکاري کړې ده ارتقاء په مورد کې پوره همکاري کړې ده مننه رئیس صاحب په د تالقانو ښار یو شمېر اوسېدونکي دغه شکایت لري وایي چې د تخار په مرکز کې او همداسې په ولسوالیو کې چې کوم خصوصي ښوونځي فعالیت لري د دغه دي درسي کیفیت وایي ډېر ټیټ دی وایي د پوهنې ریاست ولې په دې برخه کې توجه نه کوي چې کړي څه کاروي کړی موږ خو نظارتونه لرو د هر بخش لپاره روسي ښوونځیو لپاره همداسې د رسمي زموږ نظارتونه ګرځي ټولو خصوصي مکتبو باندې خصوصي کورسو باندې کومه خلاګانې چې په دوی کې ومیندي هم عاجل هغه خلا د دوی کتبه ډول موږ سره شریکوي موږ بیا کورس والا راغواړو او موږ خصوصي مکتب والا هغه اتحادیه لري اتحادیه مسؤول یې راغواړو بیا ورته هم خپل مشکل په ګوته کړو چې دا مشکل لري بیا دوی په حل کې کوشش وکړي کوشش یې کړی هم دی خو دا طبعا هیڅ اداره هیڅ یو مرجع بیا مشکل نه وي مشکل ولري خو موږ د دوی مشکل ورته په ګوته کوو چې همدا مشکل لري او دوی هم په هغه باره کې اطاعت کوي اقدام کوي هغه مشکل لري کوي د تخار د پوهنې د رئیس په توګه د دغو خصوصي ښوونځیو همدا شان د خصوصي ښوونیزو مرکزونو فعالیت تاسو څومره شي د قناعت وړ دی موږ چې نظارت کړی دی په مرکز کې چې څومره دیرش نه بالا شخصي ښوونځي دي تر 50% پورې یا 60-70% پورې نو دوی فعالیت قناعت بخش دی موږ ته قناعت راکړی دی زای سمي شاګردانو د تربیت لپاره شتامیر وي او بو سایو ټول ځای برابر وي اما یو دیش په ساده سنځي پښ کوي نو مننه هغه مکتبونه چې تعمیرونه نه لري دې برخه کې څه پلان برنامه تاسو لري چې د تعمیر جوړ شي مؤسسات سره مقایسه کړي وزارت سره همڅه رابطه کړي په دې برخه کې په دې مورد کې مور وزارت سره د موضوع مقرره شریک کړي ده چې موږ تاسو ته د مشکلات نه موجودیت د مکتب لرو تعمیر نه خو د موسسه سره هم دا شریک کړی ده یونیسف سره مو شریک کړی ده دغسې د نورو لوی لوی مؤسسو چې موږ سره راغلی دي ورسره شریک کړی مو ده
هغوی موږ سره وعده راکړې ده چې موږ دا کار کوو، خو تر اوسه پورې عملي نه دی کړی. اما زموږ داخلي وزارت بودجه انکشافي نه ده، کمه ده. البته د دغه دپاره کیږي، د ترمیم لپاره، د تعمیر لپاره یا مار لپاره بیا نه کیږي، کمه ده. نو ترمیم لپاره موږ کس کړی دی چې شر کال تقریبا تر دیشو پورې ښوونځي زموږ چې دی جنګ په وجه یا د تیر کال د امریکا د هوایي بمبارۍ په اساس وران شوي دي چې هغه ترمیم کړو. د زده کوونکو لپاره د میز او چوکیو د فراهم کولو برخه کې څه کړي دي؟ تیر کال موږ یو فرصت درلوله، دا شل کاله کومې چوکۍ چې زړې شوي وې، ماتې شوي وې، بیخي په لوړ تعداد سره وې. دا مو ټولې راجمع کړلې، ټولې مو ترمیم کړلې بېرته په ډېر کم مصرف باندې. ټولو مو هغه ښوونځیو ته د ولسوالۍ ولېږلې چې هغوی چوکۍ نه درلولې. الحمدلله اوس په کافي انداز زموږ د ولسوالۍ مکاتب هم چوکۍ او میزونه لري. مننه. په تخار ولایت کې رئیس صاحب څومره شی خصوصي دي او همداشان دولتي مدرسې شته دي، د دغو دوی دغه بهیر سره هم دی، درسي بهیر څنګه دی؟ په ولایت تخار کې خو اووه دېرش رسمي مدرسې، دارالعلومونه او دارالحفاظونه شته دي، چې دې جملې نه پنځه رسمي دارالعلومونه دي او نور مدرسې او دارالحفاظونه دي. دا رسمي دي، وخت د جمهوریت نه دا رسمي پاتې دي. او په ولایت تخار په شپاړس ولسوالۍ کې جمع مرکز کې خصوصي مدارس ډېر زیات دي. خصوصي مدارس تعداد همدا وخت چې موږ راجمع کړی دي تر شپږ سوه پورې دی. خصوصي مدارس، دارالحفاظونه چې موږ دوی ته اوس هغه بسونه چې راکړی شوي وه هغه ورته توضیح کړی دي. څومره بس؟ یو زرو اته دېرش بسه په دې وروستیو کې د خصوصي مدارسو او خصوصي دارالحفاظو دپاره راکړی شوي وه چې هغه موږ توضیح کړل ټولو ولسوالیو ته، او فرصه یې تقریبا نهي شوې ده. موږ د منظورۍ لپاره مقام د وزارت ته ولېږو. یعنې دا چې رئیس صاحب دغه خصوصي مدرسې هم دولت چوکاټ ته راځي، دولتي کېږي، د دې معاش به دولت ورکوي، د استادانو معاشونه؟ اوس فی الحال سیستم یې همداسې دی چې استادان او ښوونکي دا به د معارف مرکز جوړېږي، دوی ته معاشات چې کوم دی لکه د رسمي ښوونځیو په څېر باندې ورته معارف ورکوي. البته اعاشه او اباته چې ده خپله د مدرسې والا مربوط جوړېږي، چې هغه مدرسې مهتمم بیا اعاشه او اباته دی هغه ورکوي. په تخار ولایت کې د جهادي مدرسو درسونه څنګه روان دي؟ تخار ولایت کې خو د نورو ولایتو په څېر یوه جهادي مدرسه منظور ده، د عالقدر امیر المؤمنین حفظه الله په فرمان باندې، چې اوس درسونه پکې جریان لري. تقریبا د هغوی داخله د اوس تر اووه سوه شاګردانو پورې داخله لري، او تقریبا پنځه ویشت پورې استادان کارمندان لري او مهتمم لري، او درسي بهیر یې په ډېره منظمه طور روان دی چې موږ یې نظارت هر وخت هم کوو. مننه. کور ودان رئیس صاحب، زموږ یو همکار به دا پوښتنه درلودله چې کله چې د رئیس صاحب د تخار د پوهنې رئیس صاحب د تبدیلي یا منفه کېدل مکتوب ویل کېدې، رئیس صاحب څه احساس درلوده په هغه وخت کې؟ ډېره ښه پوښتنه دې وکړله. کله چې دا قضیه منځته راغله موږ په واقف نه خبر نه. بیا د ولایت منابع بشري امیر هغه دا مکتوب ولولئ، نو مکتوب خو د ولایت نه راغلی و، نو زه ډېر په خوشحاله شولم. یقین دې وسه چې په هغه ساعت ډېر په خوشحاله په دې خاطر شولم چې دا یو زمینه غټ بار ده چې دا زما د وژو نه واوښتئ، د بل چا مسؤلیت په غاړه شولم. زه په دې ډېر خوشحاله شوم، یقینا خوشحاله شولم. بیا مې بل ملګري ته چې دا مکتوب یې پاکې راغلو، زموږ نږدې ملګري دي مولوي صاحب عادل شاه علیشی، یې مې تبریکي هم ورته ورکړله. نو وروسته بیا چې د وزارت سره تصمیم و، خو بیا ځان ته خبره وغونډله چې وزارت بیا موږ وغوښتلو، بیا یې ویل چې تاسې خپل وظیفې ته انجام ورکوئ. نو موږ بیا بېرته خپل وظیفې ته راغلو د هغوی په هدایت. مننه. کور ودان رئیس، ډېره مننه رئیس صاحب. تاسو دغه دوه کال رئیس ته رئیس د تخار د پوهنې رئیس تاسو څومره شی تاسو خپل ځان په چارو کې کامیاب احساسوئ؟ الحمدلله که په دې مورد کې نور ملګري خو هم شته دي، هغوی زموږ نظارت کوي،
موږ په دې خپل کار کې خو ډېر متوجه یو، اګر چې 2 کاله مخکې ته فتوحات هم دا وظیفه وه، خو هلته دومره حجم د کار نه و. نو دلته چې کله بعد فتوحات راغلو د دې کار د حجم سره مخامخ شولو، یقینا یو څو وخته ډېر مشکلات مو درلودل، ستونزې مو درلودلې. بعد څو وختو د دې کار سره موږ ډېر ښه بلد شولو، ښه تجربې مو ترلاسه کړلې. بس الحمد لله دا کار د ریاست معارف واقعا غټ ریاست دی، ډېر تشکیل لري، ډېر کارونه زیات دي، خو ډېر په نورماله شکل موږ مخته بیولی شو. اوسرپت کور مدن رئیس صاحب په چارو کې درته بریا غواړم. همداشان دا راته وایي چې د تخار ولایت د پوهنې ریاست اساسي ستونزې څه دي، او همداشان د اسلامي امارت له رهبرۍ څخه تاسو څه غواړئ؟ مشکلات خو به وي خامخا، خو عمده مشکلات چې موږ لرو په ریاست معارف کې د تخار کې چې هغو ته توجه وشي، یو خو تعلیمات اسلامي بخش کې وو چې هغو ته کافي اندازات بسونه ورکړی سوله، د هغو مشکل حل شو. یو عمومي زده کړو امیریت چې کم دی، دې کې موږ څه مشکلات لرو. که موږ ته تشکیل مو کم دی، نو که نور ته دې زیات بسونه راکړی شي، نو په ډېره ښه ارامه فضا کې به زموږ هیوادوال هغه خپل زده کړو ته بیا دوام ورکړي. کور مدن ډېره مننه کور مدن رئیس صاحب، د خپرونې په پای کې یاستو. د تخار ولایت په ځانګړې توګه د معارف پرسونل ته مو پیغام څه دی؟ د تخار ولایت ته ټولو وګړو ته، بلکې د هر کور کې د معارف یو شاګرد دوه شاګرد سته دی، زموږ پیغام د تخار ولایت و ټولو شاګردانو ته، همداراز و اولیاو د شاګردانو ته همدا دی چې دوی زموږ سره همکاري وکړي. د دوی همکاري به په دې مورد کې وي چې دا خپل اولادونه و ښوونځیو ته راولېږي په وخت باندې، چې د قضایانو سره د مخامخ نه شي، چې بیا سر امتحان روان سالانه، بیا نو دوی شکایتونه دي وایي زما زوی محرومه شوی دی، دا ته کامیابه کړم، بیا وخت موږ نشو کولی دا خدمت ورسره. نو اوس موږ ورته هدایت دوی ته لارښوونه دا ده چې دوی باید خپلو اولادو ته متوجه شي، او قرضدارۍ ونه لري، هم وخت خپل اولادونه ښوونځیو ته استوي چې هلته استادان دوی ته په انتظار وي. د تخار ولایت د پوهنې رئیس الحاج مولوي حزب الله مبشر، کور مدن چې خپرونې ته حاضر شوه، ډېره ډېره مننه. خیر راشي. د تخار ملي راډیو تلویزیون درنو لیدونکو او اورېدونکو، تاسو نه هم مننه چې د خپرونې تر پایه موږ سره وي. تر بیا مو په پاک الله سپارم. الله مو مل شي.